د آباد اسلام آباد سندرې وایا، د آباد اسلام آباد سندرې وایا، د برباد پښتونستان نامه بناخلې، په کشمیر جړه کوه مسلمانی دا، د کافر وزیرستان نامه بناخلې. دو شعرونه نور چې سم پښتانه په قطار کې ودرولې وینم، د سوال چڼې دال او چاول دی په ګولۍ ولګي، دا چې د دوه غبرګه تاوکلی په ملا ټیټ روانې، ستا د راشن دا شین کمبل دی په ګولۍ ولګي. څو شعرونه نور چې دا تورا پالسی به د سبب د غر کېدو شي، نور ظلم د ظالمه انتها ته رسېدلی، پښتون یم مظلوم یم بې وسه یم خو واوره، د تراړو شونډو غږ مې مو الله ته رسېدلی، خو طاقت مې نشته چې خوله ماته کم، البته شور کومه زوک کومه، ته د خیبر خلک خبر که یاره، زه د سپین غر په خلکو غږ کومه. ته د خیبر خلک خبر که یاره، زه د سپین غر په خلکو غږ کومه، زما په خیال د سړی ټیک وایي، د دې سړي په لاره تک کومه. څو شعرونه نور چې لونګینه چې سپین مخ پټ په نقاب ځي، ورسره مې دا زړګی خانه خراب ځي، لونګینه برکت ستا د بڼو دی، چې خوشبو مې د پرهر نه د ګلاب ځي، لونګینه خاپیری د کوه قاف دي، رڼاګانې د مخ نه د آفتاب ځي، لونګینه د کالام ځنګلې جاړي، شنې نخترې میرو ته د پنجاب ځي، لونګینه د کالام ځنګلې جاړي، شنې نخترې میرو ته د پنجاب ځي، لونګینه د منظور پښتون نارې دي، پښتانه زلمي او ځای په انقلاب ځي، لونګینه دا سودا مې خوښه نشوه، د ټوپک سره د لاسونه کتاب ځي، لونګینه دا خبره یقیني ده، هر بدخوا به له دې خاورې په عذاب ځي، لونګینه د شاهد غزلې اورم، خمارونه مې له سترګو د شراب ځي. نظم در سره شریکومه، تاسو دې څه ښکلي ناست یې چې دلته جان صاحب نظم ټول تاسو ته ډالی دی چې دلته راغلي ما ته وایي ته د کم کلي، دلته راغلی ما ته وایي ته د کم کلی، دا خرو چیچلی ما ته وایي ته د کم کلی، زما شناخ کوي کور کلی او نامه مې ګوري، په دې چې نشي مطمئن پلار او نیکه مې ګوري، ګورئ چې څه کار موږ د دې وطن خلاف کړی دی. قاسمي صاحب ګورئ چې څه کار مونږ د دې وطن خلاف کړی دی، مونږ خو د هر چا سره ټول عمر انصاف کړی دی، د دې وطن د ښایستونو به زه څه ووایم، د دې سپرلي او سرو ګلونو به زه څه ووایم، په هر یو ګل کې د پښتون د وینو رنګ ښکاري، اوس چې څوک ټوقه هم کوي را سره جنګ ښکاري، دا بې ضمیره د پښتون دا بې ضمیره د پښتون روایت څه پیژني، ښځو کې نرخ و خودداري او غیرت نه پیژني، په تاسو سترګې خړوي به خو په ده خړې کوي، دې مارمهو ته په خوړلو کې اوبه خړې کوي، دا په روپو باندې خر شوي، په ډالر خر شوي، مخکې کابل کې خرڅېدو اوس په خیبر خر شوي، د دوی د لاسه زمونږ غاړو کې زنځیر پروت دی، هره تاڼه هره چوڼۍ کې متصویر پروت دی، آخر پښتون یم شاهده څنګه غلی شمه، زه هم پښتون یم شاهده ملا تړلی شمه، زه هم پښتون یم شاهده ملا تړلی شمه. یو وړوکی شانتي نظم د سره بل شعر کوم چې وایم د قام او د ولس سندرې تر خپله حده تر خپل وس سندرې، هغه سندرې چې چا نه ویلې هغه سندرې وې ما وویلې، خو دې سندرو په بدل کې ماته بلها دمکیانې دړکې راکړې، ملګرو هم بلها دوکې راکړې، حالاتو ښې ډېرې دکې راکړې، چا ویل مړ به دې کي، چا وی خوله بنده ساته، چا ویل سر به وخورې، خو ما منلې چرته ما اورېدلې چرته، د هغه چا خبرې او ما په چغو وې د هغه چا په خلاف، د خپل شاهد سندرې د خپل شاهد سندرې.